یو خواته غریبي بل خوا وړو بچو ته ګورم مجبور یم د خلکو پیغورونه اخرم او زما ډېر ښه ده باچا صاحب کنه راځي دي طوفانونه هیڅ پروا پې زما نشته باچا زه سمندر یم طوفانونه خورم او زه ډېر ښه ده ډېر ښه باچا مرشده داسې یو تعویض راله د صبر وکړه دا لیونی زړه رانه هر وخت دلدار غواړي ډېر ښه ده ډېر او د پلار تصویر ته شپه ورځ جاړي ما هم جړوي د پلار تصویر ته شپه ورځ جاړي ما هم جړوي دا یتیمان به چې شپه ورځ یې رانه پلار غواړي ډېر ښه ده باچا صاحب دا بیا ووایه د پلار تصویر ته شپه او ورځ جاړي ما هم جړوي دا یتیمان به چې شپه ورځ رانه پلار غواړي ډېر ښه ده باچا تا نه ده بیا ووایه باچا هیڅوک را سره مل د کام په غم کې نشول ځان له یوازې زړه چودل د جهانه لاړم خبرې لنډې کړه چې زم خبرې موږده وه د جنګ خبرو باندې مرم خبرې موږده وه او خیر کما وجنې ما دې ووجنې د دې د یاري کله هیڅ کله نه پرېږدم خبرې موږده وه السلام علیکم خوږو پښتنو ورونو نن موږ د کوهدامان په علاقې کې د دیزو په کلي کې نور باچا صاحب له راغلي یو هغې نه به خوندور شعرونه ورو تاسو ټول را سره وره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم علی خان تسکین وی سترګې به وباسم که بیا مې ستا په لورو کتل که بیا مې ستا په لورو کتل ستا په کوڅو کې مې جانانه خلک نورو کتل او دا چې په سپینه جامه ګرځي مشران د کلي ما یې والله په لمن ډېر داغونه ټورو کتل تسکین صاحب غزل دی چې د ژوند په سختو لارو تیندکونه خورم او زما او د وخت ظالم د لاسه ګزارونه خورم او زما په داسې رنځ اخته یم چې علاج یې چېرته نشته ناسور یمه د خپل وجود زخمونه خورم او زما او راغلی په دې سیمه د دهشت یوه بلا ده دا وایي پښتنو ستاسو سرونه خورم او زما راغلی په دې سیمه د دهشت یوه بلا ده دا وایي پښتنو ستاسو سرونه خورم او زما او د عشق جوارګر یم خو ګټه مې ونه کړه په هر قدم ملګرو تاوانونه خورم او زما او یو خواته غریبي بل خوا وړو بچو ته ګورم مجبور یم د خلکو پیغورونه اخرم او زما راځي دي طوفانونه هیڅ پروا پې زما نشته باچا زه سمندر یم طوفانونه خورم او زما تسکین صاحب وایي چې جانان مې غاړې له سرو ګلونو هار غواړي او په دې غمجن ماحول کې سم سنگار غواړي او دې لیوني زړه سره څه وکړمه نه صبرېږي په ما ته خوله رانه هر د مینې یک هزار غواړي او د وطن خاورې باندې ننګ کول څه ګران خو نه دي بس څو قدمه د خوشحال بابا په لار غواړي او د لر او بر پښتانه بیا خدای را یوځای کړل په یو ځل او ملګرو صبر وکړئ لږ شان انتظار غواړي او د دغې خړې پښتونخوا نه به جنت جوړ کړي خدای خو باچا خان بابا په شانته یو مالیار غواړي د دغې خړې پښتونخوا نه به جنت جوړ کړي خدای خو باچا خان بابا په شانته یو مالیار غواړي او مرشده داسې یو تعویض راله د صبر وکړه دا لیونی زړه رانه هر وخت دلدار غواړي او د پلار تصویر ته شپه ورځ جاړي ما هم جړوي دا یتیمان به چې شپه ورځ یې رانه پلار غواړي د پلار تصویر ته شپه او ورځ جاړي ما هم جړوي دا یتیمان به چې شپه ورځ رانه پلار غواړي او خلک په خپل ژوندون تنګ شوي دي په خپله خاوره هر سړی جاړي سکون غواړي او قرار غواړي او
د وطن واګي د تور مخو او شین سترګو سره د وطن واګي د تور مخو او شین سترګو سره باچا لا اوس هم په خپله خاوره او خپل اختیار غواړي. ډېر ښه ده باچا صاحب. بل د تسکین صاحب چې د عشق لارې بلا سختې وې په ګرانه لاړم، د عشق لارې بلا سختې وې په ګرانه لاړم، او د چا په غم کې شنه لوخړه تر اسمانه لاړم. ډېر ښه ده ډېر ښه ده باچا. او تیرو وختونو باندې بیا د دې نه څه کیدی شوه، بس یو اوښکه شوم لیمونه تر ګریوانه لاړم. او زما په حال را سره دوه اوښکې چاتوې نه کړلې، زما په حال را سره دوه اوښکې چاتوې نه کړلې، د خپل زخمي زړګي فریاد وم تر زبانه لاړم. او د عشق په لارو تک د اوسپنو نینې چیچلې، د عشق په لارو تک د اوسپنو نینې چیچلې، او چا درته ویل چې دې مقام ته په اسانه لاړم. او ما به په هر ځای د پښتنو د حق نارې وهلې، ما په هر ځای د پښتنو د حق نارې وهلې، په زولنو کې لاس تړلې تر زندانه لاړم. او که د وطن په ننګ شهید شم خوش نصیبه به یم، که د وطن په ننګ شهید شم خوش نصیبه به یم، خیر که حسین غوندې سرکټې د دنیا نه لاړم. او دا چې د کام د سر سودا په $100 کوي، دا چې د کام د سر سودا په $100 کوي، د خنزیرانو ته سوچ یوړم خیرانه لاړم. او هغه به کوم وخت وي چې لر او بر پښتون رایو شي، په دې سوچونو او فکرونو سرګردانه لاړم. او مقصد چې باچا هیڅوک را سره مل د کام په غم کې نشول، باچا هیڅوک را سره مل د کام په غم کې نشول، ځاله یوازې زړه چاودلې د جهانه لاړم. ډېر ښه باچا صاحب مقطع نه ده بیا ووایه. باچا هیڅوک را سره مل د کام په غم کې نشول، ځان له یوازې زړه چاودلې د جهانه لاړم. ډېر باچا چې هغه نظم دی هغه غزل دی هغه نامنونکي اولاد کو نامنونکي بچي نوم ته د اجرا کې ویل، دا یو نظم دی ډېر ښه د پتاسې متاسې والو شاعرانو ته. ښه ارشاد. او د دې مطلب ده چې ای د سرو شونډو نرمو روزو، ای د سرو شونډو نرمو روزو اننګو شاعره، ای د ساقي د میکدې او د پیالو شاعره، ای د لیلا د شینکي خال او شنو بنګړو شاعره، ای د سپین مخ د تورو زلفو منګرو شاعره. او دغه زړه شاعري پرېږده اوس څه نور ولیکه، د کام زخمي زړګي له څخه کور ولیکه. دا چې د کام غوښې خوري غټ غټ شرمحان لګیا دي، دا زمونږ وینې زوی خوري هر وخت لیوان لګیا دي، دا چې هر څه باندې قبضه دي خاماران لګیا دي. دا په جامه کې د شیطان چې دا په جامه کې د انسان چې شیطانان لګیا دي، د دوی خلاف شاعر پاسه خپل قلم اوچت کړه، او د خوشحال خان بابا قدم باندې قدم اوچت کړه. نو شاعر تا ته دا د کم غمونه نه ښکارېږي، دا په هر زړه کې د عوام غمونه نه ښکارېږي، تا ته سحر نه تر ماښام ظلمونه نه ښکارېږي، دا سر عام د پښتنو قتلونه نه ښکارېږي. شاعره ته د دې په حق له لیکلی نه شي، که نه ګونګې شوې چې ظالم ته حق ویلی نه شي. دا پښتون قوم چا د خیبر نه تر اټکه خوړلی، دا پښتون قوم چا د خیبر نه تر اټک خوړلی، لږ یې څرګند کړه کم یو خان او یو کم ملک خوړلی، چا په دوکا چا په فریب چا په ټوپک خوړلی. شاعره وښایه زمونږ شاعره وښایه چې زمونږ حق چا زمونږ حق خوړلی، او دې کام له ورکړه حوصله چې تر خپل حق وغواړي، نور په پستو خبرو نه چې په ټوپک وغواړي. شاعره پوه شم حق ویلو ته تیار نه یې، بس په خوله وایې پښتون یم وفادار نه یې، او د پښتنو د غمه مړ نه یې غمخوار نه یې، د کام خدمت ته برابر نه یې اوزګار نه یې. او په دې خو کار نه کیږي، په دې خو کار نشي چې زه د ابدالي بچی یم، زه د رحمان زه د خوشحال او د غني بچی یم. نو نورې غزلې په تور سرې پښتنې مه لیکه، شاعره نورې د خانانو مرثیې مه لیکه، د بدماشانو د ټوپکو قصیدې مه لیکه، د ملکانو صفتونه په هر ځای مه لیکه، او د څو پیسو دپاره شعر بېهوده مه لیکه، قلم دې مات شه د ماکه او پتاسه مه لیکه. شاعره پاسه د کام سترګې شه، نظر جوړ شه، د هر باطل مخکې
مخې ته ودرېږه یو غر جوړ شه د دې لوټلي قافلې داسې رهبر جوړ شه او په مینه مینه زړونه وګټه دلبر جوړ شه اوس د دې کام دپاره نوې ترانه جوړه کړه او باچا راځه چېرته کې نوې شان نغمه جوړه کړه دا سپیشل علي خان تسکین صاحب ته سپیشل ډالۍ ده وبشي جومات نه یو اعلان چې کله مړ شم وبشي جومات نه یو اعلان چې کله مړ شم علي خان صاحب دا به ستا په پیج پروت وي ان شاء الله پروت وي او که چېرې انسان د زندګۍ څه پته نه لګي پاسېږم دې ځي نه درځې ته ځم نه زه بالکل نو دا به زما تصویر سره بیا دا به ورکړې ان شاء الله بس وبشي جومات نه یو اعلان چې کله مړ شم او خبر به مې هر ځای کې شي دوستان چې کله مړ شم او چې کټ د جنازې مې په اوږو باندې اوچت کړي دوی له خدای ډېر عمر ورکړي دا به مې وړي که نه چې کټ د جنازې مې په اوږو باندې اوچت کړي او وړي به مې په لور د ګورستان چې کله مړ شم چې قبر کې مې کېږدي تورو خاورو کې بندي شم په قبر به مې کېږدي څو ګلان چې کله مړ شم او تر درېیمې به وي ناز زما دعا ته په حجره کې تر درېیمې به وي ناز زما دعا ته په حجره کې زما ذکر به وي په هر زبان چې کله مړ شم او چې 13 څلوېښتي شي نو ټولو خلکو نه به هېر شم چې 13 څلوېښتي شي ټولو خلکو نه به هېر شم یادی به مې په کور کې خپل خپلوان چې کله مړ شم او باچا وایي چې زه مړ شم جړا راپسې ونه کوي باچا چې زه مړ شم باچا وایي چې زه مړ شم جړا راپسې ونه کوي مخ ونټه کې هسې مکو ہے سوران چې کله مړ شم او بس قبر ته مې وایه ته قرآن چې کله مړ شم پوه شو ډېر ښه باچا صاحب ډېر ښه ملګرو دا و نور باچا صاحب چې تاسو نظمونه مو اورېدل او تاسو یې غزلې مو اورېدې